زما ډیرو خوږو مشرانو زما رونو او زما کشرانو السلام علیکم زه پوهیږم نه چې د کوم الفاظو نه زه خپل تقریر شروع کوم چې نن زه ستاسو دا دلته کې دا دومره ګڼ شمېر خلک وینم او دا هغه خلک دي چې ته زما د پاره راغلي دي د پاټۍ د پاره د چا پاټۍ نمایندګي نه کوم دلته کې مونږ د خپل د دې ځمکې د دې څو کلو نمایندګي مونږ دې وخت کې دلته کې چې کوو او تاسو راغلی یی نو زه نه پوهیږم چې زه څنګه ستاسو شکریا ادا کوم او زه څنګه تاسو سره خبرې شروع کوم ما د دلته سر لایک چې خبره وکړله او کومې دلته وې نو زه چې نن یم سن لایک نو زه ستاسو په وجه باندې زه خپل دې ستاسو د دې کلو په وجه باندې زه د خپلو مشرانو په وجه باندې زه د هغې میندو خویندو د دواګانو په وجه دلته کېږم ډېر خلک به یي ډېرو خلکو به کارونه کړي مونږ د هېچا کار ته بد نه وو خلکو ډېر راغلي دي خو که زه نن دلته کېږم نو زما په شان څه پولیټیکل څه سیاسي تاسو ټول زموږ خاندان پیژنئ پیژنئ مونږ په سیاست کې کله نه وو او زما پسې د سیاست څه ډېر زور وو خو دا ټول نن چې بیا زوام چې زه دلته کېږم نو دا ستاسو د دواګانو او دا ستاسو د مینې او دا ستاسو زور دی دا ستاسو د ووټ زور دی دا ستاسو د هغې مینې ده چې زه نن دلته کې ولاړه یم او ما ته څوک سینیټر وایي او څوک وایي منیسټر ده او څوک زه ځان یو ډېره عجزه ورکره ګڼم چې څه راکړي دي د الله د طرف نه دي او ستاسو ما به همیشه یو خبره مونږ ټولو اورېدلې ده همیشه خلک کوي یم او د پښتنو د پاره کوي او هغه وایي چې که سپورې او که څنګه د ټولو به یي که نه هغه څه ما نه خو هېر دي اوس ما هم وخت وشو چې تلې یم هلته نه نو نه یم راته یاد نه دي خو باقي زما که زه خپل ذاتي حیثیت باندې خبره وکړم نو ما همیشه هم دغه سوچ کړی دی هم دغه مې سوچ کړی دی چې که څه یي هغه دې زه خپلو خلکو لراړم که هغه د اوبو یو ګیلاس مې نو چې هغه زه څکم نو چې زما سره چې کوم خلک دي چې هغه ګیلاس او دا دا د قدرت د خدای قانون هم دا دی خو مونږ خلک په دې کې ګډوډ شوي یو که مونږ دا ونې درته ښکاري که مونږ دې ونو ته وګورو په دې کې دا پاڼې دي که نه نو دا پاڼه هر یو برابر ده دې کې دا خوږه جوړه یو دا د دې اونې د دې پاڼې نه دا خوږه چې دن دا ټول دې اونې ته ځي هغه پاڼې یوازې نه ځان ته ساری چې دا خود شوګر دې ما دغه دې دا بس هغه تر جړو پورې دا ور کوي دا دې د ساينس کې مو یو دا په قران کې دي چې دا دا ډیسټریبیوشن دی چې دا خدای را لګلې دي چې ته تاسو رسته راشي ابه ته ځان سره نه ساتي هغه به تر لاندې پورې ټولو خلکو ته رسي دا قانون دی دا نظام دی د الله پاک او چې کله دې پاڼې سره هغه ډېر زیات شي هغه شوګر که نه نو هغه یې بیت المال له ورکي بیت المال څه ته وایي چې دې کې کوم فروټ کېږي دې کې کومه سبزي کېږي دې کې او هغې دغه نه دی چې دې نه به یې څوک خوري چې هر چا خوړو ځناور یې خوري که انسان یې خوري که هر څه خو هغې خپل کار وکړو نو دا پاڼه به غټه او نری وي په یو حساب به نو که دې د مونږ سوچ وکړو نو دا زمونږ په قرآن کې هم دا دي او دا د الله پاک قانون هم دی چې صحیح نه هغه به په ټولو باندې یو شان دې تقسیمېږي خو مونږ څه وکړل مونږ وایي چې دا خو د پاکستان خو د اسلام کله جوړ نه څوک وایي مونږ دې نه د اسلام کله جوړو څوک څه وایي بس سیاسي نارې دي سیاست چې کوم دی سیاست د زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه موږ به انټروډوس کړی دی سیاست عبادت دی سیاست د موږ سره جوړ کړ نن تاسو په اعتبار کوئ تاسو په موږ اعتبار کوئ لکه ځوان سیاست دار تاسو نه کوئ ولې نه کوئ قصور ته چا دی زما دی
ما تش ناری ورکړی دی سیاست کې او په نارو پسې مې خلک ځان پسې کړی که هر یو ناره ناری لګولی دی او د نارو سیاست هم کړی دی او تش د کیسو سیاست هم کړی دی. ما په پلان کې وخت کې دا کړو ما په پلان کې وخت کې دا کړو موږ په چا احسان نه دی کړی. تاسو ما ته دا پول وایي ما په تاسو احسان نه دی کړی. دا ستاسو حق و دا حق ستاسو په ما و ځکه چې زه په اسمبلی کې ناست ما تاسو هلته کې ریپرزینټ کولی نو هغه ستاسو په ما حق و هغه به ما تاسو له درکو ما په تاسو احسان نه دی کړی الټه تاسو په ما احسان کړی دی خو نه زه خو هغه به نه منم ځکه تاسو هغه وایم چې ما دا کړی دی که تاسو ما سره نه وایي ما به څه کړي خپل زور وپېژنئ. موږ به اوس هغه وخت راغی چې موږ به د دې کیسو نه د دې نارو نه د دې دروغو د کیسو نه به راوځو موږ به خپلې فیصلې په خپله کوو موږ به صرف دا نه وو چې دا هغه لوی دغه دی زه چا پسې خبرې نه کوم د هر چا حق دی خو موږ به خپل ځان په خپله ټیک کوو د بهر نه موږ له څوک نه راځي او که د بهر نه څوک راځي نه به دا خرابوي به دا ښه کېدو ته نه پرېږدي که هغه د پاکستان ته څوک راځي پاکستان به ښه کېدو ته هېڅوک نه پرېږدي یو هم کس نه غواړي چې هغه بل کس دې ښه شي موږ ټوله ورځ چې ودرېږو زموږ یو نارئ چې پنجاب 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 د پنجاب خپل حق دی خو موږ پنجابیان به خپل پنجاب له ترقي ورکوي که نه هغې باندې زه ولې ګوتې اوچتوم چې پنجاب دا وکړل پنجاب دا وکړل ما څه وکړل پښتنو څه وکړل زموږ لیډرانو څه وکړل په هغې باندې به ګوته اوچته کړي او بیا به په پنجاب باندې ګوته اوچته وایي د پنجاب به که مخکې ځي دا د هغې حق دی هغې به یې کوي موږ به هغې سیاست ولې وکړو موږ دې خپل ځان کې دوره طاقت راولو موږ دې خپل ځان دوره اوچت کړو چې موږ د هغې نه مخکې لاړ شو په بل باندې ګوته مو اوچته وي په بل جیبه ته اوچتې دا نورې ګوتې تا ته خپل ځان ته اوچتېږي نو د دې حالاتو ته چې نن سبا ما ته نن هم یو رالله نو ما ورته وي چې که زه خپل ځان ته وګورم تاسو یقین کوئ هر څوک وایي چې دا میاشت په خیر تېره شوه او پردې راباندې واچېدې نه شکر الحمدلله دا صدا وکړه نه د دې ګرانۍ کې تاسو په خپل ژوند کې چې داسې حالات لیدلي وو تاسو ټول دلته کې مشران هم ناست دي دا حالات تاسو لیدلي وو دا د چا د لاسه شته زمونږ د لاسه مونږ په خپله لاس نه خپلې خپې په خپله والي دي اوس هم که تاسو وګورئ دا څومره تاسو دا ټي وي چینل باندې وګورئ کوم ځای کې چې وګورئ چا دا ووایي چې گرانی شوی دا به څنګه آسانی کیږي دا هغې مسایلو حل چا راوباسه دا خو ما ته هم پته دی چې ګرانی ده او تاسو ته هم پته دی چې ګرانی ده دا خو به تاسو ته هم پته وي چې چینی په څو کیلو ده او غوړي په څو کیلو دي د دې د وینا څه ضرورت خو نشته که نه چې زه په سټیج ودرېږم چې ګرانی ده خو د هغې مسلې حل څه دی تاسو چېرته وکتل یو بل باندې پلانکې غل دی پلانکې دا دی په یو بل باندې تومتونه دي او هغه لګي د کار خبره چا ونه کړه ما خو په دې څوره وخت کې چې زه څوره ګورم که اخبار راوچت کې تومتونه که ټي وي راوچته کې تومتونه چا اکانمیک پالیسی ور نه کړله چې دا معاشي حالت به څنګه ټیکو هیڅوک یې نه ورکوي ځکه چې هغه ته پته ده چې دا به بیا الیکشن وي او بیا به هماغه خبرې او بیا به هماغه ډرامې او بیا به هماغه شانتې اوټو راواخلي بس بیا به یې نو تاسو ښه په سوشل میډیا باندې چې کوم ګورئ زما خاص خو به دا وي چې ډېر سیزونه په کې ورته وایي شیطاني میډیا که نه څه زموږ دا مازغه هغې هم ډېر خراب کړي دي خو موږ له په کار دي چې زمونږ نوی کول نه پکار دي چې د خپلو دې مشرانو نه سیزده کړه وکړي او را روان وخت لپاره خپل کارونه وکړي او دا به مونږ ټیک کوو
او داس از انګریزي کوي راکټ ساينس موږ راکټ نه جوړو چې موږ له سډیر اوچت ساينس دانان پکار دي دا به تاسو ټیک کوي تاسو به مشوره ورکوي د سن لایک تل دا وای چې میډم الیکشن ته اتریږي بالکل به اتریږو که خپل ګورو به خبره دا ده چې زه په خپله هېڅ فیصله به نه کوم فیصله به تاسو کوئ فیصله به ستاسو وي زما نه څوک ښه راځي هغه به ودرو دا نه دی چې خامخا به زه ودرېږم چې څوک زمونږ ټوله دپاره ښیي زمونږ دې ټولې علاقې دپاره ښیي موږ به هغه کس ودرو موږ به خو ستاسو د مشورې نه بغیر نه زه دلته کې هغه خلک هم وینم چې د نورو پارټو به زما خو پارټي نشته شکر الحمدلله زه خو بالکل دې وخت کې آزاد یم آزاد دغه باندې کار به کوم تاسو سره آزاد امیدوار خو را روان سیاست خو به کولی که نه بیا خو به څوک خو به لیږو که نه اسمبلی ته چې نه به اسمبلی کې زموږ څوک نو بیا به هم د پوسم څوک نه کوي او دوره زور به زما بیا نه وي چې په اسمبلو کې نه یو ناست نو نه بیا زور خپل کس به لیږو په دې به نه لیږو چې زما ستا او د بل پارټي او بل چې د هر چا کس خو چې د زمونږ دې علاقې لا زمونږ دې سیمې لا برک ګدون دی او که موږ که د نېشنل سیټي او که د صوبې سیټي دا ټول به موږ په خپله مشورې باندې او په خپل طبیعت باندې به کوو انشاءالله نو دا مې تا سره وعده رکه خیری چې دا به دا ځل به موږ اجتماعي ټول به په جمع باندې کس ودرو الیکشن ته خبرې ډېرې زیاتې دي او زه خو ډېر وخت پس راغلی یم او زه بیا وایم چې زه د خپل هغې ټولو د دې رڼو تا او دې مشرانو ته چې ګورم تاسو یقین کوئ چې زما کې د وینا نور زیاتېږي هغه راته ډاکټر وی ته انیمیا کې نو نن چې زه رالم زما په خیال که زه اوس خپل ټیسټ وکړم نو وینا به مې ډېر دا ستاسو د مینې په بلې علاقې کې زمونږ بلا بلا کارونه دي چې کوم نه دي شوي یو خبره زه بل هم تاسو ته وکړم چې ماته به اکثر خلکو وي هغې فلان کې پارټۍ والا که څوک وګوره دلته دا کار وکړو نو ما به وایي چې زه ډېره خوشحاله شم چې هر څوک یې وکړي خو چې زما دې خلکو ته څه فایده ملو شي زما دلته کې زما کلیوالو ته زما دې وادیې کنډو ته ګدون ته چې کوم ځای کې چا ته فایده ملاویږي زه خوشحاله یم زه د چا خلاف خبره نه کوم چې دای په دې وکړو دای په دې وکړو نن مې لا پکې یو بله خبره مو اورېده چې چا راته وایي ذاکر جوړې راته وایي وایي چې چا پکې دا وکړه چې او میډم له خو به جلسه ځکه کوي چې فلانکو فلانکو به والله پیسې ورکړي که نه نو وایي پیسې والا ډېرې ورکړي دي الیکشن کمپین والا چلی خدای دې کې چې میډم له دومره څوک چا کې همت راشي چې مالا پیسې راکړي نور چا کې همت نشته چې ما ته په ما په مخامخ باندې راشي او مال به پیسې راکړي زه د چا پیسو ته نه ناسم نه مې کله اغوستي دي او نه به انشاءالله کله واخلم دا خو ستاسو خپله مینه ده چې راځئ دلته کې هغه خلک چې کوم په پیسو راځي هغه نور دي چې په پیسو راځي دا هغه دا ټول که څوک یې خیلي شي چې وی ښایي او هغې خلکو ته یې لږ ولېږئ چې ورته ووایئ چې دا هغه خلک نه دي دا زما درانه خواږه مشران پښتانه دي دا په پیسو نه راځي چاله دا د پیسو جلسه نه ده دا د هغه د احترام او د مینې جلسه ده چې کوم دا خلک ماله راکوي دا هغه زمونږ خلکو کې چې څنګه ما تاسو ته وویل چې بس که ایله څه خبره کېږي پیسه به وي پیسا د حق حلالو خوند کوي خو دا پیسا خوند نه کوي چې ته به غټې غټې جلسې کوه نو پیسې پې لګوه ولې ځکه خو موږ ناکامیابه یو که نه ځکه خو همدا حال دی چې اسمبلو ته بیا سم خلک نه شو لېږلی او نن دا چې کوم راغلي دي زما ډېر خواږه چې کوم راغلي دي دا ډېر عزتداره خلک دي د دوی په خپلو ټبرو کې په خپلو کورونو کې ډېر عزت دی دوی زما عزت کړی دی او دوی زما
اگر عزت دزه د دوی سلام کوم چې دوی نن راغلی دي دلته دلته د پاټۍ جلسه دا نه د ما مخ کې هم وي چې خلک خو پاټیانو له ورشي وایي د پاټیانو ما له نن د هرې پاټۍ کس راغلی دی دلته ما له نن د هرې پاټۍ کس دلته کې راغلی دی او ما له عزت راکړې زه به دا هېر کړم ما زه که وزیر وم نو تاسو ته به یاد وي چې ما له څوک راغلی دي او ما ته د خپل د دې ځای نوم کسې ما ته تپوس سره کړې چې ته د کومې پاټۍ نن نن څه کما ته د هاري پاټۍ کس راځي ځکه چې دا زما ړوڼ دي زما پاټۍ اني به خپل کار کوي خو دا زما ړوڼ او مشران دي نو ما هم دی کې کله فرق نه دی کړی چې دا د دې پاټۍ دی او دا د دې پاټۍ دی هر پاټۍ زما ړوڼ دي زما خویندې دي زما کشران دي اوس به د رارمان وخت لپاره به انشاءالله کوشش به هم دای چې کله هم الیکشن وي الله دې پکې خیر واچوي الله دې د خیر سره وکړي او زما خو دوا همیشه دای او الله دې زما دوا قبوله کړي او سه پورې قبلې چې زما مچ یا الله ته ما د چا د دوا وسیله کړي چې څوک دوا وکړي نو الله پاک دبره نه خو ډایرکټ نه کوي خو څوک ولا وسیله کوي کنه او زما دعا همیشه د غي خلک په ډېره ډېره دواګانې غواړي او زه صرف دغه دوا غواړم چې یا الله ما دې چا د دوا وسیله کړي چې زه هغه له څه کار وکړم نو دوا به تاسو هم راته کوئ دوا به زه هم کوم او هغه د ټول هغه زما کوم خلک چې دلته کې چا دا جلسه د دې دپاره څومره دی منډې والی دي څومره ستړي کړي دي د هغې ټولو مشرانو او زما دا کشران چې دي د هغې هم زه ډېره زیاته مننه او ډېره شکریا ادا کوم او څنګه دی وایي چې پابېڼۍ خو په ما همیشه غیرت کړی دی د پابېڼۍ جنډه زما خپل کلی دی هغې باندې خو زه ډېر ناز کوم بوکو زما خپله ده پجمړ ما نه چا اوړ نه دی پجمړ خو هم زه کله نه یم ورسولې پجمړ زه که زه هلته کمه تلې ما نه یم کله کله زه لاړوم نشم هغې زه نه یم ورسولې هغې همیشه زما عزت ساتلې دی پابېڼۍ زموږ ټولو کې لوی دی وخت کې چې کوم کلی دی هغه پابېڼۍ ده اما خپل د سیاسي کریئر ورته وایي چې هغه ما سټارټ استاذو د دلته ناغسته دي او هغه کې همیشه او بیا زمونږ چې دا خوا کې څومره د ګاونډ کې ما سره د ګدون کلی دي تکیل دی ملک آباد دی گجائے دا هغه ما سره همیشه ودرېدلې دي بیا برا ګدون پورا علاقہ زه کم کم تاسو نه واخلم او د چا چا نوم درته واخلم هر یو کس تاسو ته مخامخ دا ټول خاري نه دا پټ خو نه دي هر څه تاسو ته مخامخ دي دا هغه د ټول ما سره همیشه ودرېدلې دي او نن مونږ په پابېړۍ دلته کې جلسه تاسو اړین چړې دا نو زه به هغه خلک چې کوم د پابېړۍ تیر یاد خلکو هغه به هم نن مونږ یاد کو ځان سره لګ چې مونږ سره نن شته دی نه هغه دلته په دې موقع باندې ساسو مولانا عبدالقادر مرحوم دی ملک تاج بر خان دی خدای بخلی سلطان محمد چیرمین حیدر خان حجی صاحب اور نور بلا غیرتی خالق زمون کا سیکریٹری صاحب گزارو ہیرو لین شما چاغا خوب ٹول وقت ما سره ای گر سید نو اللہ دی غی داغز جہان دیر کھلے کی او زمون کا نور چ زما سورا بیاز بیا بیاز کا ما چے ز تاسو سره کلا کولاڑے زب کلم زت یو ځل چې زه ودرېږم زه په شا کې دوه والا نه یم تاسو به ملا تړئ د الیکشن دپاره نه وم د ووټ دپاره نه وم خپل حق به مونږ پخپله ګټو خپل حق خبره به مونږ پخپله کوو ډېر سیزونه چې کوم ما نه پاتې شي هغه به ماته تاسو یادوي او ماته یادی یم ماته اکثر زما د کلو نه ټېلیفونونه اکثر راځي او ماته وایي دا کار دی دا کار دی دا نو ماته یاد هغه به کوو کارونه به هم کېږي وخت سره به هر څه کېږي زمونږ به یو موټی کېدل غواړي مونږ به یو کېدل غواړي مونږ به یو کېږو مونږ به
ala gata ba momo chi munga tool yosh da da guti dikana chi da kale mote shi na da dir zorur shi sapeda ho kai ho chi kale suk ji na da dir zorur shi kana no yo mote ki gu ba au da khpal hakuko jang ba kau da khpal narama da bar chi sama da kul ulad de au da bar chi kale sa dubai bya khabar diri ke ma kham وخت خو هغه د زړه خبره درته وکم چې کله دوبی او په دې کې وګورم چې دا څخه ګرمۍ کې زما د پابیړی پچمړ پوکو د ګدون دا خلک هلته ووینم چې هغلته کې ساه اخیستل ګران وي په ګرمۍ کې او دوی هلته مزدورۍ کوي او زموږ دلته د ګدون انډسټریل سټیټ د قشان دی پروت دی چې دا جوړ شوی د دوی دپاره دی مونږ هغه آپریشنل نه کړی شو ولې دا به آپریشنل کول غواړي دا به مونږ دې ماشومانو لا د نوکروانو بندوبست کول غواړي د اوس نه که هغه یې هغلته کې تنخواګانې اخلي نو هغه تنخواګانې دلته ورکول غواړي دا دا دغه پیسه چې ده دا د یو ځای کې نه ده پاتې کول په کار دا به چې څنګه ما تاسوته ووایي چې دا تر لاندې څه ته پورې راوستل غواړي او دا به مونږ او تاسو کوو او د دا ما چې د دې حل شته دی او مسله حل هغه مسلې چې د چا حل دي مسله کوم چې کوئ حل یې نشته دی هرې مسلې حل شته دی او دا به مونږ کوو مونږ مخکې هم چې خبرې کړې دي په هغې وعدو باندې مونږ خپل قایم یو او چې کله مونږ سره وس راغلی دی مونږ هغه کړې دي اوس به مو هغه کوو خیر انشاءالله او زه د خپل میډیا زمونگا شاعر صاحب دلتا ہو دا ٹولو چی سم رہ دی دا ٹولو دیر شکریہ دا سوابے دا ایڈمنسٹریشن دا سیکیورٹی دا ٹولو چی دلتا کی چوکرا غلی دی دا آغای دیر دیر مہربانی اور دیر دیر مننا از دا مادم دی مشران رو چرا کم ناستی دلتا کی دلتا چی ما سر ناستی بارا بسٹیج ٹول دا دی دا ٹولو دیر مننا دا بره چې کوم ماشومان ناستی را روان وخت ساسو دی او دا ساسو په یی بیا به تاسو میدان ته کیږي دا ټول چې کوم لاندې دی دای به بوډاګان کیږي او تاسو به راځوانان کیږي دا د ملک او د قوم چې کوم واګی دی هغه تاسو لاس کیږي او دا به انشاءالله چې ژوند دی او خیر نو چې کوم کارونه پاتې دي هغه به هم کوم او خپل د ټولو نه زیات ته چې د خپل ملک او د خپل قوم د پرمختګ او د ترقۍ دپاره به مونږ کار کوو او بیا تاسو ته ټولو ته دعوام چې یو کیږو به یو کیږو به ټول ابو پالیټکس سیاسي چې زموږ چا سره د چا نه چا تړون شته اغه نه بار د خپل علاقې د خپل خلکو د خپل دې ماشومان د دې سوچ پکو چې څنګه به وځو الله تاسو ټول له ژوند درکا او ټول الله پامان او ان شاء الله بیا به ملاوي نو ساز د ټول ډېر ډېر مننه